د تیرو څه باندې 4 کلونو په موده کې د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د ښوونځیو او مدرسو لپاره زیاتې نوې ودانۍ جوړې شوې دي. تازه په همدې تړاو د پوهنې وزارت ویان خبر ورکړی چې دغه وزارت هڅې کوي ترڅو د زده کړو لپاره معیاري خوندي او سالم زده کړیز چاپیریال برابر کړي. دغه راز نوموړي زیاته کړې چې د پوهنې وزارت د عادي بودیجې او د همکارو بنسټونو په مالي ملاتړ د 1404 ښوونیز کال له پیل راهیسې په کابل ښار، غزني، بامیان، کونړ، جوزجان، لوګر، پکتیا، نیمروز، لغمن، سرپل، زابل، غور، ارزګان، کندهار، فاریاب، هرات، بغلان، فراه او پکتیا ولایتونو کې د 238 شبابه ښوونځیو او مدارسو لپاره نوې ودانۍ جوړې شوي او یا هم تر کار لاندې دي چې پر دغو رغنیزو پروژو شاوخوا 2.15 میلیارد افغانۍ لګښت راغلی دی. د افغانستان اسلامي امارت د پوهنې وزارت هڅه کوي ترڅو د زده کوونکو لپاره معیاري، خوندي او سالم زده کړیز چاپیریال برابر کړي. د پوهنې وزارت د عادي بودیجې د خیریه بنسټونو او معرف دوسته خلکو په مالي ملاتړ د 1404 ښوونیز کال له پیل راهیسې د کابل ښار په شمول 19 ولایتونو کې د 238 سبابه ښوونځیو او مدارسو لپاره نوې ودانۍ جوړې کړي دي او یا هم تر کار لاندې دي چې پر دغو رغنیزو پروژو شاوخوا 2.15 میلیارد افغانیو لګښت راغلی دی. د نوموړي په خبره همدارنګه د کابل ښار په ګډون په 11 ولایتونو کې د پوهنې وزارت د عادي بودیجې او د مرستندویه ادارو په مالي ملاتړ د 970 بابه ښوونځیو ودانۍ ترمیم شوي او یا هم تر کار لاندې دي چې پر دغو ترمیماتي پروژو شاوخوا 1 میلیارد 270 میلیونه 746,215 افغانۍ لګښت شوی او د یادو رغنیزو او ترمیماتي پروژو ډیری چارې بشپړې شوي دي او یو شمېر نورې د تکمیل په حال کې دي. همدارنګه د کابل ښار په شمول په 11 ولایتونو کې د پوهنې وزارت د عادي بودیجې د خیریه بنسټونو او معرف دوسته خلکو په مالي ملاتړ د 970 بابه ښوونځیو ودانۍ ترمیم او بیا رغول شوي او یا هم تر کار لاندې دي. پر دغو ترمیماتي پروژو شاوخوا 1 میلیارد 270 میلیونه او 940,000 افغانۍ لګښت راغلی دی. د یادونې وړ ده چې د یادو رغنیزو او ترمیماتي پروژو ډیری چارې بشپړې شوي دي او یو شمېر نورې تر کار لاندې دي. د پوهنې وزارت ویان زیاتوي سربیره پر دې د پکتیکا، نورستان، کابل، کونړ، ننګرهار او میدان وردګ ولایتونو په مرکزونو ولسوالیو کې د روان کال له پیل څخه تر اوسه د خلکو او همکارو بنسټونو له لوري د خوراکي توکو، نغدو پیسو او ودانیو په برخه کې شاوخوا 92 میلیونه 914,484 افغانۍ مرسته شوې ده چې دا مرستې د ښوونیز چاپیریال د پیاوړتیا او د زده کوونکو د اړتیاوو د پوره کولو په موخه ترسره شوې دي. سربیره پر دې د پکتیکا، نورستان، کابل، کونړ، ننګرهار او میدان وردګ ولایتونو په مرکزونو او ولسوالیو کې د روان کال له پیل څخه تر دې مهاله د خیریه بنسټونو او د معرف دوسته خلکو له لوري د خوراکي توکو، نغدي پیسو او ودانیو په برخه کې شاوخوا 92 میلیونه او 914,000 افغانۍ مرسته شوې ده چې دا مرستې د ښوونیز چاپیریال د پیاوړتیا او د زده کوونکو د اړتیاوو پوره کولو کې رغنده رول لوبوي. د پوهنې وزارت د ټولو خیریه بنسټونو او معرف دوسته خلکو څخه مننه او قدردانۍ کوي چې د پوهنیز نظام د لا بډایه کولو په برخه کې مرسته او همکاري کوي. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت په بیا ځلې حاکمېدو سره پوهنې وزارت د نویو ودانیو د جوړېدو ترڅنګ په تعلیمي نصاب، د ښوونکو په ظرفیت لوړونه، د خیالي ښوونکو لرې کول او زیاتو نورو برخو کې هم عملي ګامونه پورته کړي دي.